السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مینوالو امید لرم چې روغ رمټ پاو مینوالو یو څو بیتونه دي کاشف شباب افریدی صاحب چې مالې واتس اپ کې را لګلی وو نو زه یې ډېر په مینه ډالۍ کوم خصوصي ډالې کاشف شباب افریدی لا او مسفوره مینوال دي او ټولو لپاره مینه بزدی غمونه مړه بزدی غمونه مړه بزدی دردونه مړه بزدی غمونه مړه بزدی دردونه مړه مونږ دې زری زری کړو مونږ دې زری زری کړو مړه ژوندونه مړه مونږ دې زری زری کړو مړه ژوندونه مړه سزا دې ورنکړله سزا دې ورنکړله مړه قانونه مړه سزا دې ورنکړله مړه قانونه مړه انصاف به چرته موندې انصاف به چرته موندې مړه پښتونه مړه انصاف به چرته موندې مړه پښتونه مړه معاشر خوشترو کیا معاشر خوشترو کیا پریک د ظلمونه مړه معاشر خوشترو کیا پریک د ظلمونه مړه شباب دی واخستلو شباب دی واخستلو مړه بیلتونه مړه شباب دی واخستلو مړه بیلتونه مړه انصاف به چرته موندې مړه پښتونه مړه خصوصي ډالۍ کاشف شباب لا او ټولو مینوال لا په مینه هسې مو قربان شم ښاد و آباد اوسئ د لویه لا په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته